السلام علیکم. نن د ورډپریس د سیریز یو نوی ویډیو ده او نن به موږ دا ډسکس کوو چې تاسو کوم رجسټرډ یوزر دي هغوی دپاره څنګه پیجز وغیره او ویب سایټ سیټ کولی شئ. میجورټي اف ټایم 90% اف ټایم ستاسو ویب سایټ چې کوم وي هغه پبلیک وي، خو داسې قسمه سچویشن راتلی شي چې تاسو وایئ چې د دې ویب سایټ سپیسیفیک سیکشن چې کوم وي دا ریپبلیک ته ویزیبل نه وي. دا زما ممبرز دي یا فیملی ممبرز دي یا زما ګروپ کې کسان دي یا زما افیس کې کسان دي هغوی ته ته اکسس وي یا هغه خلک چا سره چې لاګین وي. نو نن موږ دا ډسکس کوو. راځئ چې سټارټ کوو. دا موږ سره یو امټي ویب سایټ دی. امټي مطلب ډمي. دې کې ما 3 پیجز اچولي دي. یو هوم دی، تیار ټمپلیټ دی، بل اباؤٹ اس دی، تیار ټمپلیټ دی، یو دی منتھلی میټینګ سمری، تیار ټمپلیټ دی. ټیک شو؟ دا موږ سره 3 ټمپلیټس دي. اوس زه وایم چې دا دوه چې کوم دي که نه دا د هر چاته ویزیبل وي، خو دقه یو پیج چې کوم دی دا د هر چاته ویزیبل نه وي. چا سره چې یوزر نیم او پاسورډ وي تش هغوی ته ویزیبل وي. د دې 50,000 طریقې دي. تاسو خوښه ته څنګه یې کوئ، اسانه یې کوئ، په ګرانه یې کوئ. د دې دپاره یو پلګین استعمالېږي، هغې ته موږ وایو ممبر دپاره به درته ډېر پلګین راشي. د هغې دقه یې وایي که نه ممبرز یوزر رول. دې کې یو بل دی هغه ډېر زیات کمپلیکس دی که نه، خو دا چې کوم دی دا لږ اسان دی. نو فرست تھنګ فرست تاسو به پلګین انسټال کوئ او دا اکټیویټ شو. زه به راشم ممبرز ته او دې کې رولز دي. رولز آلریډي ما سره یو څو رولز ډیفاین دي. رولز څه ته وایي؟ د هر یو کس خپل رول یا ایډمنسټریټر چې کوم دی د هغه پوره اپر هینډ یا هغه هر څه کولی شي. بیا ایډیټر چې کوم دی هغه پلګین وغیره کې ګوتې نشي والی، خو هغه سره هم رایټس وغیره وي، کیټګري جوړوي. یا دا به تاسو د ورډپریس چې کوم افیشیل ویب سایټ دی په هغې کتی شئ چې د کم کس څه رایټس دي. دې کې موږ ځان له خپل یو رول جوړ کړو. دې کې ایډ نیو باندې به کلیک کوئ تاسو او دلته زه یوزر له رول ورکوم چې مای ویب یوزرز، دا ما نوم ورکوله. لاندې به تاسو ته پرمیشن چوکي یا کیپیبلیټیز وایي دې ته چې یاره دا کس څه کولی شي. نو زه تاسو ته یو څیز ښیم، باقي تاسو ټول په دې باندې ایکسپریمنټ کولی شئ. ټیک شو که نه؟ زه به راشم پیجز ته او دې کې دی ریډ پرایویټ پیجز عام کس نشي ویلی. ټیک شو که نه؟ هغه لپاره ممبرشپ ضروري دی. دلته کې یو دی ډینای، یو دی ګرانټ. ډینای مطلب دا چې دی نشي ویلی دا کس، او ګرانټ مطلب دا چې دی ویلی شي. زه په دې چیک ولګوم. که تاسو دوی ته پوسټ هغه کول غواړئ نو پوسټ هم تاسو ریډ والا آپشن لګولی شئ. ټیک شو؟ مای ویب یوزر دی، دیټس اټ. ایډ رول، دا رول موږ ایډ کوو. نمبر 2 تاسو به راشئ خپل ویب سایټ کې جنرل ته، او جنرل کې وګوره دې کې د رجسټریشن آپشن تاسو آن کولی شئ. تاسو به رجسټر آن کوئ او کوم کس چې رجسټر شي د هغه د رول څه وي؟ مای ویب یوزر. نو بای ډیفالت چې تاسو سره څومره خلک رجسټر کیږي هغه به دې یوزر رول ته ځي. بیا چې په دې یوزر رول باندې کومه پالیسي امپلیمنټ کیږي، کومه کیپیبلیټي امپلیمنټ کیږي، هغه به په ټولو فالو کیږي. ټیک ده؟ نو تاسو سره به څه ګلیچ وغیره څه مسله څه هرډلز نه راځي. دا چینج سیفډ. اوس زه رالم پیجز ته او آل پیجز باندې ما کلیک کو او زه به راشم منتھلی میټینګ سمری ته. د دې ایډیټ تاسو راشئ او دا به شي موږ سره پرایویټ. ټیک شو؟ اوکې، او دا کومه اپډیټ. ټیک شو؟ دا پیج اوس پرایویټ شو. ځکه په دې باندې کلیک کوم دا به اوس هم ماته ښایي ځکه چې زه ایډمنسټریټر یم. دا به زه کاپي کړم او زه یو نوي انکوګنیټیو وینډو ته راغلم. دلته ما پیسټ کو. دا وګوره دیس پیج کین ناٹ بی فاوند، اټ لوک لایک نتھنګ. ټیک شو؟ ما ته پرمیشن نشته، ولې زه لاګ ان نه یم. دې کې لاندې تاسو نور سیټینګ کولی شئ چې یاره دا د چاته الاو وي. زه به وکړم مای ویب یوزرز ته. ټیک شو؟ او دې کې پیډ ممبرشپ هم کیږي، خو دا هغه به تاسو اپګریډ کوئ چې لکه یو کس ماله پیسې راکړي هغې نه بعد دې لاګ ان کیږي. د دې پلګین کیپیبلیټي چې کوم ده دا تاسو ډېره مخکې بوتلی شي، خو ډیپینډ کوي چې ستاسو څومره ریکوایرمنټ دي. دلته کې تاسو ایرر شو کولی شئ سوري you don't have permission to view content.
लॉगिन और रजिस्टर पेज ته تاسو بیا فارورډ کولی شئ. ټیک شو، دا خو که مونږه جوړ. اوس به مونږ داسې چلو کړو که نه چې مونږ به اوس یوزر رجسټر کړو. نو د یوزر رجسټریشن دپاره یو خو تاسو د دې د بای ډیفالټ هغه هم یوز کولی شئ. ټیک شو، ډبلیو پی ډیش نه ایډمن نه، دلته نه، دا انکوګنیټو ته به مونږ ځو. دلته به راشئ ډبلیو پی ډیش ایډمن هم تاسو یوز کولی شئ یا لاګین شو. دلته کې ګوره د رجسټر آپشن دی، رجسټر تاسو که سپوز ما ایم ایکس ټي او ایمیل دی gmail.com دا کس ما رجسټر کو. ټیک شو، رجسټریشن کمپلیټ پلیز لاګین دی به ایمیل کنفرم کوي. ټیک شو، دا به زه ډایرکټ کنفرم کوم دلته نه. یوزر سره شئ، دا ایم ایکس ټي راغی دی، دی به زه آلریډي د دې یوزر ګروپ کې زه به تش اپډیټ یوزر باندې کلیک کوم، د اکټیویټ شو. ټیک شو، او دلته پاسورډ جنریټ کول دي، سیټ نیو پاسورډ، دا پاسورډ صحیح شو. دې کې موږ سٹارټ کې انیبل کړیو چې یاره کوم کس لاګین کیږي د هغه به مای ویب یوزر وي، نو دی به هم دې ګروپ ته ځي. او زه که دلته راشم زه به لاګین ته کلیک کوم، دلته کې به زه ولیکم ایم ایکس ټي او زه به دا پاسورډ پیسټ کوم. زه هوم پیج ته لاړ شم. اوس دا اباوټ اس دی، دا ماته شو کیږي، دا منتلی میټینګ سمري ده، دا ماته شو کیږي. ټیک شو، ولی زه رجسټرډ یم، ما دا رول سلیکټ کړی دی. ټیک ده، اوس که زه وروسته لاړ شم که نه دې پیج ته، او دې نه زه دا رول اوچت کوم، ګورو چې بیا څه کېږي. خو اصل کې موږ پرایویټ والا لیبل هلته هم لګولی ایني هاو، اوس هم کوي ځکه چې موږ د پرایویټ لیبل الریډي لګولی هلته که چې دا کس پرایویټ پیجز ریډ کولی شي، نو اټ از پارټ آف پرایویټ پیج سو هی کین ریډ. فردر تاسو دا هم سلیکټ کولی شئ، که تاسو سره ملټیپل یوزر رولي تاسو دا هم سلیکټ کولی شئ. نو دا خو شو الاو ډینې والا حساب کتاب. اوس تاسو به داسې اسانه فلو څنګه جوړوئ چې یو کس ډایرکټ په ویب سایټ کې رجسټر کیږي، هغه د ډبلیو پی ایډمن او د حساب کتاب ته نه راځي. ټیک ده، د هغې اسانه طریقه څه ده، تاسو به ایډ نیو کوئ او دلته به کوئ لاګین. ټیک شو، دا لاګین پیج به تاسو دلته جوړ کړئ. ټیک شو، ما دا یو هغه واغوستو 60 شو، لاګین ممبر لاګین فارم راغی. ټیک شو، دا ما ساده غوندې کې هغه واغوستو، اپډیټ، او زه به راشم ایکزټ تیم بلډر ته. سوري، دا تیم نه دی، تیم بلډرز ته. دې کې دی موږ سره هیډر، دې ځای کې زه یو بټن اخلم، بټن دا مې ولګولو په دې ځای کې رایټ الاین سپوز، دلته به ولیکم ممبر لاګین. دا تاسو پاپ اپ هم اخیستی شئ. ښه، ټیک شو، ممبر لاګین مونږ واچولو، اپډیټ. ښه، او بل به مونږ داسې چلو کوو چې واپس به راشو پیج ته. دې کې شو لاګین به مونږ ایډیټ کوو. دې لاګین کې یو آپشن یې مونږ سره ریډایرکټ آفټر لاګین، چې کله لاګین شي نو مونږ له بوزه منتلی پیجز ته، منتلی ولې نه راوچته، ایني هاو ما په دې باندې کلیک کوو چې کله لاګین شي سکسسفل ریډایرکټ آفټر لاګین، دې پیج ته بوزه ډایرکټ اپډیټ. اوس ټرای کوو مونږه، دې نه به زه لاګ آوټ شم، زه به مین پیج ته لاړ شم. ټیک شو، زه دلته کې راغلم، اوس په دې منتلی هغه باندې کلیک کوم، ماته رایټس نشته. ممبر لاګین باندې کلیک کړه، ایم ایکس ټي او پاسورډ خو ما نه هیر شو، پیسټ کړی دی لاګین، نه بچې لاړو راغلو، پاسورډ به ریسیټ کړو.
بیک شو بیک ریفریش ها MXT او پاسورډ شو دا لوګین دا ډایرک کومه کا پیج ته راو ریډایرک هغه فلو تاسو برابر کا اصل خبره دا نه ده چې د ریډایرک پیج څه شی دی او ممبرشپ او دا او هغه تاسو پلګین پیژنئ او تاسو میتھډولوژیز پیژنئ چې یار دا څنګه کار کوي نو میتھډولوژي څه دي لکه تاسو سره اوس دی کې لاګین نه بعد ریډایرکشن دی ټو سم پیجز نو دا که تاسو نورملی دا فارم په ورډپریس کې یوز کوئ تاسو ته د دې ضرورت دی خو کله چې د دې یوز کیس راشي کنه ریل سیناریو تاسو ته راشي په لایف کې نو بیا تاسو ته پته لګي چې یاره د دې آپشن ډېره فایده ده اوس دا ممبر پلګین چې کوم دی دا تاسو د لاګین فارم سره یوز کوئ دا تاسو داسې کولی شي په فیوچر کې ان شاء الله موږ کوشش کوو موږ پوره ډیشبورډ جوړو ډیشبورډ څنګه یو کس راغو هغه لاګین شو ملټیپل رول به یو به اډمینی بل په سبسکرایبر بل په دای بل په دای بل په دای لکه یو سکول دی یو سکول دا ډیشبورډ جوړ کو چې ټیچران پکې کورسونه وغیرہ کتی شي ماشومان ته هوم ورک اساین کولی شي او بیا پیرنټس لدی جوړ کو چې هغه لاګین شي کتی شي چې د ماشوم له د نن ورځې کم کار ورکړی دی نو دې لپاره لکه کمپلیکس ډیشبورډ یوز کیږي هغه جوړیږي په ورډپریس کې په ایلیمنټر کې جوړیږي دې سره نور پلګین دي کروکو بلاک پلګین دی اپ ان شاء الله زه تاسو ته را روان ورځو کې شروع کوم هغه کې به تاسو دا شیزونه زده کوئ کمپلیکس ایڈوانس چیزونه مونږه آلموست تقریبا 20 نه 25 پورې مونږه ویډیوګانې د ورډپریس ټکا په مزه ډسکس کوو اوس پر ورو دا سل کوو چې ورو اوس لګ ایڈوانس تا وړو د ایڈوانس ته باوړو کنه کسٹم کوډ به پکې راځي کسٹم پلګین به پکې راځي تیمز پر راځي ډیر زیات دننه کمپلیکس هغه به راځي موډیفیکیشن پر راځي نو به ان شاء الله موږ ټایم بای ټایم ډسکس کوو که د دې باره کې څه کوېسچن وي نو په کمنټس کې ماته ولیکئ والسلام